شیخ کیناولی دی پدم ته نمرز وباسی شیخ کیناولی دی پدم ته نمرز وباسی او زور اور تر زمرد پرانا او رز وباسی میرات وطن دے چور تالانی پسرو سپینو کیگی دغلا هم میرات وطن دے چور تالانی پسرو سپینو کیگی دغلا هم تا د لور نور لگز وباسی میرات وطن دے چور تالانی پسرو سپینو کیگی دغلا هم تا د لور نور لگز وباسی او د پختنو غیرت تر دغه حد من مچه پس پق زمکه د کمزوری رور نډز وباسی د پختنو غیرت تر دغه حد من مچه پس پق زمکه د کمزوری رور نډز وباسی جون پکی کیگی نه او هر څوک جنگ پرس خو نه وی د دې وطن نه خلق خپه په دې غرض وباسی ک خدای تپات کول او باران کو د تنورونو د لوګینه به وریز وباسی منیر ماته د ډاکټر اسرار یو شیر را یاد سی مننه ک خدای تپات کول او باران کو د تنورونو د لوګینه به وریز وباسی منیر ماته د ډاکټر اسرار یو شیر را یاد سی په تنهایی کې چې هوا د ور نه درز وباسي دغه بل غزل درته وایم افسره چې لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځا سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځا یو بې سره لیونی دی مرید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځا واپسی د زړه د کوره وتی نشې په څلورو دیوالونو باندې ګرځا د باچاهان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځا د باچاهان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانه و به ایمانه بې علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه منیر جانه و به ایمانه بې علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه نیازه خانه نور رالونه خورې مازغه خراب یم نور رالونه خورې مازغه خراب یم لکه دا خپل ګډ وډ ویښته خراب یم څه که نظر په ښایستونو غر کړم څه ګورې ستا د لاسه زړه خراب یم څه که نظر په ښایستونو غر کړم څه ګورې ستا د لاسه زړه خراب یم ما سره مه ګرځه چې سم پاتې شي ښه درته پته ده چې زه خراب یم ما سره مگر ز چې سم پاتې شي خضر ته پته ده چې زه خراب یم کېدای شي ستا د مرګ نه پس خشما کېدای شي ستا تر ژوندانه خراب یم یو نوی نظم درته وایم نیازکه چې پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دی ورونه دی خدای ښه ساته ښه مې تابدار دی خویندې دی هوښیارې دی شکر دی په لارې دی هیڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دی غم زما بې غمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا تور ویښته کا د کلی کور غمونه مکا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکا زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم او نور دغه زاړه شعرونه چې شنه بنګړي شړنګ نه کوي وده دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي خوند په ورغوي کې ګل د اترنګ نه کوي ما ته چا ویلي و چې سره زر خو زنګ نه کوي ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چا ننګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي ښه صابر صاحب وایي دغه سړی د میپل رنګ ته ګوري اوروي سه همې غزل راوړې همې قصیده راوړې مخې ته ملګري شعرونه نه اوري او ما چې څوره شعرونه وي بس دغه ډېرو ډېره مینه او ډېره مننه